ټوخی لګه ستړي مشئ کتونکو دغه لارې د چوتي پل ته پرېوتې ده دغه نه یو چې کوم کلنډر و هغه راوتې دی زخمي دی او دغه ډرایور پکې اوسه پورې نښتی دی دغه تاسو ګورئ د ریسکیو ټیم هم راغلی دی او مقامي خلک لګیا دي د دې سره اپریشن کې حصه اخلي او دغه خلک د روغتلو کوشش کوي دا د چوتي پل دی د 400 او د پیښور ترمنځ یو لار ده دا 2022 چې کوم سیلاب تیر شوی دی دا په هغې کې دا پل وړلی شوی او تر اوسه پورې دغه لا بحال نه کړی شو دغه باندې کار شروع د تاسو ګورئ دغه پیپونه ورته ایښي دي خو دغه مقامي خلک وایي چې دغه د یو کال نه بس دغه پیپونه میپونه پراته دي او په دې داسې کار نه دی شروع دغه تاسو ګورئ دغه ریسکیو ټیمونه هم راغلي دي ولاړ دي دې کې د پولیس هم کردار دی پولیس وایي چې موږ 3:30 بجې کله راواقع شو نو موږ راغلي یو د پولیس د وینا مطابق او دغه یو کس مقامي خلکو سره دي راوښکې دی دغه مقامي خلک هم راغلي دي تاسو وینئ او دغه د کلي خلک هم راغونډ شوي دي د دې مقامي خلک د حکومت نه دغه پرزور مطالبه کوي چې دا خو څه دومره غټه مسله نه ده دومره غټه کنده نه ده او دا دې برابر کړي شي دي دغه هم وایي چې دا یوازې د دې ګاډي مسله نه دې نه مخکې هم ډېر ګاډي دې ته پرېوتې دي او ډېر خلک پکې د زندګۍ نه هغې لاس وینځلی دی دغه تاسو ګورئ دغه د پېښور ته لار وتې ده دا پېښور ته لار وتې ده او دا دې خوا چې راته وشئ دا جوخته 400 پرته ده کیلومیټر نیم کې دا 400 روډ دی پېښور ټو 400 دا روډ دی دا په دې روډ باندې 400 پرته ده دغه تاسو کتلی شئ دغه کې اوس هم چې کوم ډرایور دی هغه نښتی دی نو د ریسکیو 1122 مطابق هغې وایي چې موږ نشو ویلی چې دغه چې کوم ملګری پکې نښتی دی یا پسو شوی دی نو دغه به جمدي وي یا به مړ وي خپله زندګي به یې د لاسه بایللي وي دغه د شپې تقریبا 3:30 بجې دا واقع شوې ده تاسو کتلی شئ دغه مقامي خلک او ریسکیو 1122 په دغه اپریشن کې حصه اخلي موږ ګورو داسې یو مقامي سړی تاسو سره یې مخامخ کوو چې هغه دلته وي او دغه تاسو سره یې ووایي ډېره مننه خپله پېژنګلو را سره وکوئ دوران زمانه مرا ها دغه راته ووایي چې داسې واقعې کېږي دلته روزانه کېږي که کله کله کېږي او دغه دا پل دا کنده څونه وخت نه دغه شان ده دا واقعیا خو تقریبا یو کال شو دا پل پروت دی دلته او دا دې کې تقریبا چې په سلونو کسان هم شو ډېر زیات پکې جوړ شو مرګ پکې ډېر زیات شوي دي خصوصا موټر سایکل والا موټر والا د شپې په تیاره کې په دې کې ورغورځېدلي دي او د هغې لاس شپې مات شوي زنانه پکې مړې شوي ډېر زیات دي صوبایي حکومت او د ډسټرکټ ایډمنسټریشن په بابت موږ دا خبرې څو څه دوی ته راوستې خو د هغې باوجود په دې باندې هغې هېڅ قسمه پاملرنه نه یې کړې د هغې سبب نن دا وګورئ د ټول نه لویه حادثه په دې کې رنده وشوه دغه تاسو د دې علاقې خلکو چاته ویلي دي یا ستاسو MNA MPS تاسو دا خو 2022 کې دغه سیلاب راغلی نو تاسو چاته فریاد کړی چې دا د ټیک کې ستاسو فنډونه یا څه ودلته او ته مقامي دا لږ وضاحت وکړه دې موږ د دې ځای چې مقامي MPO پر شکور خان هغه ته موږ د خود ورغلي یو پس خلک ورسره خبرې هم کړې وې د دې ځای MNA فضل محمد خان چې کافي فنډ یې دلته لره هغه سره خبرې اترې کړې د دې ځای سیاسي څونه وګړي چې دي هغې ټول ورغلي دي موږ مولانا محمد ګوهر شاه صاحب او زمونږ عبدالله شاکر صاحب چې د ډسټرکټ میر دی هغه له په جرګه طور باندې خلک ورغلي چې مهربانو کې تا د ډسټرکټ فنډ چې کوم دی تاسو استعمال کوو دا ایمرجنسي صورت باندې دومره پټ په ایمرجنسي کې پروت وي دا دوی ټیک کور شو دا د ډسټرکټ ایډمنسټریشن نااهلي ده او د هغې ناکامي ده چې د هغې له سببه دا پل دغه شان یو کال شو پروت دی دا په هر ځای کې دومره ایمرجنسي باندې پروت دي چې هغې پورې طور باندې د دې سدباب وکړي خو د دې ځای میر په دې کې پیل دی ډسټرکټ کونسل په دې کې پیل دی ډیپټي کمشنر په دې کې پیل دی اسسټنټ کمشنران په دې کې ټول پیل دي او هغې دا ترلاسه نه کړ ځکه نن دا دومره لویه پېښه وشوه دغه تاسو موږ په خپله مینو دا کتونکي مینې که دغه هم راته ووایي چې دې کې څو کسانو دې ټریله کې د خلکو تاسو ته وي یا تاسو په خپله خبر یې چې څومره کسان وو او څومره پکې ریسکیو شوي دي دې کې یو کلنډر و یو ډرایور و کلنډر خو د شپې 3 بجې خلکو ریسکیو کړی دی او ډرایور پکې لا تر اوسه پورې په دې کې دب پروت دی او د هغه اندېښنه ده کېدای شي چې هغه ځکه چې دا تقریبا 4-5 ګنټې وشوې نو اندېښنه دا ده چې کېدای شي هغه د خپل ژوند نه لاس وینځلی وي ډېره مننه
کتونکو تاسو کتلی شئ دغه مقامي خلک هم نښتي دي په دغه ریسکیو کې حصه اخلي پولیس پکې هم ولاړ دي او دغه ریسکیو ټیمونه هم راغلي دي خو ولې بیا دغه شان واقع مخې ته راځي نو هغه تاسو د دې مقامي خلکو د خولې نه واورېدل چې دا د 2022 سیلاب کې دغه پول یې وړی دی او پول هم دونه پول نه دی موږ هغه خلکو سره تاسو مخامخ کول غواړو یعنې شاهدین چې کوم ورته وي هغې سره موږ ګورو چې هغې نه تاسو ته دغه خبر واورو چې څه واقعه وه او څه ټایم شوې ده کتونکو یو پیره بیا تاسو ته ووایو چې دا د 400 او د پیښور په منځ کې یو وړوکي شان پل دی چوتي پل ورته وایي او په دې دغه واقعه راغلې ده دغه د سیمټو ډکه لارې بیګا د شپې ناوخته تقریبا 3:30 بجې په دې لار باندې تېرېده او هغه دغه کندې ته دا ګاډي ورکوز کړی دی تاسو کتلی شئ سیمټ خو ته مقامي خلکو یا د دې ځای چې کوم مزدوران دي راوستي و هغې ته لر کړل او دغه ټریله کې اوس هم یو سړی نښتی دی نو خدای دې وکړي چې هغه زندگی بچ وي دغه ریسکیو ټیمونه لګیا دي مقامي خلکو سره دغه ریسکیو کوي دغه ګاډي او خدای دې وکړي چې ته دې کې چې کوم ډرایور دی چې هغه بچ وي تاسو له سات سره خبر درکو ودونکو تاسو کتلی شئ دغه واقعه شوې ده دا تاسو ته یو پیره بیا ووایو دا د 400 او د پیښور ترمنځ پل دی چوتي پل ورته وایي دغه پولیسواله هم لګیا دي خپلې هلې ځلې کوي دی کې دا دوی د پولیسواله د خولې وینا ده چې موږ 3:30 بجې چې څنګه واقعه وشوه راغلي یو او دې ته ولاړ یو دا اپریشن د 3:30 بجو نه داسې شروع دی تقریبا 3:30 بجې واقع شوې ده او د هغې نه پس بیا ریسکیو ټیم او مقامي خلک 1122 او مقامي خلک راغلي دي دغه اپریشن کې حصه اخلي یو کلنډر چې دی ورته وایي هغه پکې بچ دی بچ زخمی دی مطلب هغه هسپتال ته بوتلی دی او دغه بل ډرایور پکې اوسه پورې نښتی دی دایره دلته نواله شه دې خو راځه کتونکو موږ تاسو دلته چې کوم مقامي خلک دي موږ کوشش کوو چې تاسو هغې سره میلاو کړو د هغې د خولې تاسو ته دغه واقع بیان کړو چې څه واقع شوې ده او بیا دې کې څوک څوک راغلي نو تاسو ته ښایو هغه دا ورته کینو کاره کم یو دی دا سره تړلې خپل بوت راځي جاړي دا تاسو سره هغه ملګري سره ملاول غواړو زاید راشم دا ملګري پکې و لږ لار راکړي ولې ګوراشه زاید دا کلندر دی ور پکې خدای پاک دې تعالی صبر درکړي خدای دې له صبر درکړي ده خير ده خير ده وكلو ده دغه تاسو چې موږ وایي چې یو کس پکې زخمي دی هغه دا دی کوشش کوو چې د سره خبرې وکړو ویډیو والا کتونکو دغه دې چې کوم زخمي کس و هغه موږ تاسو ته وښیم دغه اپریشن کې دغه مقامي خلک او ریسکیو 1122 حصه اخلي
هغه د خبرو په حالت کې نو موږ نه غوښتل چې لکه د هغه د خولې نه داسې قسمه څه خبره وځي او یا داسې څه خبره د هغه د خولې نه لاړه شي. کتونکو یو پیر بیا تاسو ته ووایو چې دا د پیښور او د چارسدې ترمنځ روډ دی. چارسدې سره ډېر نږدې دی، کیلومیټر فاصله کې دا پل دی، د چوتي پل وایي. او په 2022 سیلاب کې چې کله راغلی او دی وړی دی هغه ټایم هم دې ته ډېر ګاډي پرېوتي او د دې خلکو د وینا مطابق مقامي چې کوم خلک دي هغوی وایي چې دې ته دې کې د ورځې په حساب دغه اکسیډنټ کېږي او دغه ټریله پکې بیا را پرېوتې ده. دغه نه مخکې که تاسو ته یاد وي د صدریاب پل پرېوتی و هغې کې هم یو ټریلر سیمټو ډوبه شوې وه. دغه اوس بیا دغه یو ټریلر را پرېوته دې ته د سیمټو ډکه وه. د دې مقامي خلکو د ډرایورانو د وینا مطابق چې دا کم ډرایور دی کینخته دی د تره د زوی، یعنې مطلب موږ ورته کزن وایو، د هغه سبا واده دی. نو د پیره کوله د وی چې ځان له خپلو بچو له 100 روپیو ګټم یا واده کې چې کمې پیسې زما لګي چې هغه زما سره خپلې وي او زه هغه ولګوم او د دغه پیره راچولې او په ټیم یې دا رسوله ده د ټیم پیرې وي. کتونکو یو پیر بیا تاسو ته ووایو چې دا د پیښور او د چارسدې ترمنځ روډ دی او دې پل د چوتي پل وایي دا 2022 سیلاب کې وړلی شوی، سیلاب ځان سره بایولی او د هغې نه وروستو بیا چې کوم د دې ځای خلک دي مقامي لیډران دي هغوی د دې افتتام کړی وه. د JVI چې کوم مقامي لیډران دي یا سابقه MNA صاحب دی هغه د دې پل افتتاح کړی و، په دې کار شروع کړی و. دغه تاسو وینئ دغه پیپونه لګېدلي دي، دغه کندې شوي دي، په دې باندې د دې کار شروع په پل باندې. تاسو ته موږ دا ووایو چې دې کې یو ډرایور تر دې د منخته دی او ریسکیو 1122 او مقامي خلک په دغه اپریشن کې حصه اخلي. خو لا تر دې دمه دا 3 بجې دا واقع شوی، خو لا تر دې دمه دغه به حال شوی نه دی. مونږ ګورو مقامي خلکو سره تاسو ملاوو چې هغوی دې حوالې سره څه وایي. دغه تاسو ته ښایو دغه هغه مزدوران دي کوم چې دغه سیمټ او لارۍ خالي کړې ده، دغه شاته ولاړ دي ورته تاسو ته ښایو. او دا د ګاډي حالات دی. تر دې وخته لا اوس هېڅ پته نه لګي چې دې کې څوک بچ دي. ډرایور پکې بچ دی که نه، خو کلنډر پکې بچ دی او دغه اپریشن کې مقامي خلک حصه اخلي. دغه ډرایور پکې اوسه پورې نښتی دی. دغه خلک دعا کوي تاسو ته ښایو خدای دې وکړي چې ډرایور پکې بچ وي، زخمي وي. تاسو د دې علاقې دا څه ټایم دا واقع شوې ده؟ دغه راته ها او دا پل له څونه وخت نه مات دی؟ تاسو چې خلکو له تللی یئ، تاسو چې خپل مقامي خلکو له لیډرانو له ورغلي یئ چې دا پل مات شوی دی، د دې څه غم راته وکئ. دغه تاسو واورېدل دغه د 2022 سیلاب کې دغه پل سیلاب ځان سره بایولی دی. دا تاسو ته ښکاري دغه 1122 او مقامي خلک په دې اپریشن کې حصه اخلي. او بیره تاسو ته بیا ووایو چې دا د پیښور او د چارسدې ترمنځ د چوتي پل دی، روډ دی، په هغې دا چوتي پل دی. دا 2022 سیلاب کې دغه پل وړلی شوی و. دغه اپریشن کې دغه خلک حصه اخلي. دا د ګاډي حالت تاسو ته هم ښایو دی کې ډرایور دی، خدای دې وکړي چې بچ وي پکې.
زايده دغه ملګری د ډېر وخت نه لګیا دي ډبل 1 ډبل 2 والا او مقامی خلک په دغه اپریشن کې حصہ اخلي تاسو کتلی شئ او کنه دا دی دلته نو د پړا چور غواړي دلته نه دې دیو کې دې په خیر راشي لګا چې کاکا ورکو شي عليكم الخير ورکوشا دا شلار ورکی دي دا دغه تاسو ویني دغه تاسو کتلی شئ دغه ډبل 1 ډبل 2 والا ورکوزیږي دغه په پریس کې دغه ورکوزیدل د هم خو دې بیا په خپل جان باندې دغه نه کوي او دغه ملګری چې کم پکې دی کین خطه دی دغه د بچکولو کوشش کوي تاسو کتلی شئ تاسو کتلی شئ دغه ډبل 1 ډبل 2 والا ملګری ورکو شو او دغه ملګری د بچکولو کوشش کوي خو دې دیو کې چې بچ وي په دغه اپریشن کې دي سره مقامی خلک هم حصہ اخلي او دغه د ملګري بچکولو کوشش کوي چې کوم ډرایور دی دغه لاس په لاسو کې ورغلی دی دغه د راویستو کوشش کوي دغه ریسکیو والا ټیمونه راغلي تاسو وینئ دغه تاسو ته ښایو دې کې ډبل 1 ډبل 2 مقامی خلک او د پولیس ځوانان په دې اپریشن کې حصہ اخلي دغه تاسو ته ښایو وړه روس وړه ابه دا خلک لر کابه دا خلک لر کابه دا خلک لر کا خلک لر کا دي کا خلک وړه کنه وړه دي کا خلک لر کا خلک لر کا خلک لر کا دا کتر براتو شي داسي Kami sudah sana udah cenderung dari waktu. Yo como no ba. Eso se me hace. Kami sare udah. Ele ka euro dasra ora kana gamma kana ora kana.
چمڑے تماچا ہو جاتی شکیلی کو رکھا اب قابلوں کو میخونوں مارے پیٹتی اگر آپ نے وزن دے پہنا ہے ټول د انجن وزن دی د لارې وزن دی دغه تاسو ته یو پیر بیا وایو دا د پیښور او د چارسدې ترمنځ روډ دی او دغه مقامی خلک او ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 ټیمونه نښتي ځوانان لګیا دي دغه ملګري د راوتو کوشش کوي تر دې د ما د ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 د وینا مطابق چې هغوی وایي چې موږ دا نشو ویلی چې دغه ډرایور چې کوم دی هغه دې کې وفات شوی دی یا بچ دی تر دې د ما دوی دغه خبره کوي یرورا داسې شي کنه راسه کیږي الله بندګانو خوب بشي کنه مزه کنه داسې کار ورته دې پرې دی دغه تاسو ته ښایو دغه امبولانس هم راغلی دي د ډبل 1 ډبل 2 او دغه مقامي خلک دغه اپریشن کې حصه اخلي مونږ کوشش کوو چې هغه خلکو سره تاسو ملو کو او دغه تاسو ته ښایو دا د چارسدې نو سر راځو انا وخت هغه غالي کو شازب دغه کو دا په دې بوخت د سره خبرې کوو دغه ګورو موږ دغه مقامي خلک چې کوم دي دغه سره خبرې اترې کوو دغه چې کم پکې زخمي دي هغه سره خبرې اترې کوو ګورو دغه تاسو کتلی شئ دغه اپریشن کې د ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 او دغه مقامي خلک حصه اخلي او دغه ملګري د بچکولو کوشش کې اوس هم دي لګیا دي دی وایي چې خدای دې وکړي چې دغه چې کوم ملګری پکې نښتی دی دغه ډرایور پکې نښتی دی چې دغه بچ وي دغه تاسو ته ښایو یوه پیره بیا موږ د ورجوختېدو کوشش کوو په دې اپریشن کې چارسدې پولیس ډبل 1 ډبل 2 او مقامي خلک حصه اخلي لګیا دي دغه د دې ګاډي د لارۍ او دغه چې کوم ډرایور پکې پسو شوی دی د هغه د بچ کېدو کوشش کوي یا که هغه وفات شوي د هغه د لاش د راویستو کوشش کوي مننه وروره مونږ دغه کوشش دی چې تاسو ته هر هغه واقعې هر هغه ځای نه وښایو کوم چې په دې اپریشن کې د کومو خلکو یا کوم شیان یا کومې مشینرۍ په دې کې حصه اخلي دغه تاسو ته ښایو خو دلته دا ځای چې کوم دی دلته ریسک هم دی د ډبل 1 ډبل 2 د مقامي پولیسو لخوا مونږ ته ویلي شوي چې دلته خواله مه راځئ دا رسۍ اکثر وشلېږي 2-3 پیرې د دې دغه دې نه ووتو نو ملګري لګیا دي کوشش کوي
خبرې کې دغه مقامي چې کوم خلک دی هغې سره او چې کوم پولیس والا دي یعنې شاهدین دي راغلي دي تاسو ته ښایو دغه ملګری دی د فرمان نوم دی او د 400 په پولیس کې دی ډرایور دی دی وایي چې زه چې څنګه واقع وشوه نو موږ ته چې اطلاع وشوه ما ځان را رسولی دی د ده د وینا مطابق چې مقامي خلکو سره دي دغه اپریشن کې هغه ټیم حصه اخیستې وه او دی پکې یو تن چې کوم و هغې زخمي راوښکي و د دې نه هسپتال ته یې بوتلی و د هغې نه وروستو بیا دغه ریسکیو 1112 د دې اطلاع ورکړی دي راغلي مقامي خلک راوتي دي او د سهار 3:30 بجو نه داسې دغه اپریشن کې دي حصه اخلي 3:30 بجې دغه واقع شوې ده او بیا اپریشن شروع شوی دی مقامي خلک استاد دا رسېغه پرش ته لاندې واچو دې چېر ته دې باندې وچتېږي پرش ته پکار ته لاندې ډېر وخت استاد پرېم ته واچوه دې باندې وچتېږي ډېره مننه خپل پېژندګلو را سره لږ وکړه زما جی فرمان نامه ده د موبایل ډرایور یم تقریبا دا 3:30 بجې او دا کس را روان و کېدای شي دې له خوبولي او سیده په دې دغه راغلي دی خو هغه ټیم خو دې موږ هغه یو کس کوم چې کلنډر نو هغه ته موږ روغ کړو زخمي حالات کې هسپتال ته ورسو او دا غریب چې کوم دی سیمټ دا پوره به پرتی دي به دغه ته حل لګیا ده بیا تاسو مقامي خلک راغلل دغه سیمټ ته چالر کړل او ریسکیو 1112 رااله دغه راته لګ وایي د اطلاعاتو کې ولا ریسکیو ولا ته کې بیا خبره نور باندې دا خلک هم دا لارې داخله ډېر زیات ودرېدل او په دغه لګیاو بس ان شاء الله او څه غنئ دغه ډرایور چې پکې دی نو جم دی وای کنه څه پته لګي مشکل دی صفایا دی بس دا په بو کې دا خبره دغه فرمان الله دی او ډېر واقعي د چېر تکړه دی تکړه پولیس والا دی د 400 په پولیسو کې تاسو دا خبرې واورېدې د شپې دلته ډیوټي وي د موبایل ډرایور دی دی وایي چې موږ څنګه خبر شو نو ځان هم را رسولی دی او تر دې دم اپریشن شروع دی خو د ده د وینا مطابق چې دغه کوم ملګری یا کوم ډرایور دی د هغه دې ته نه ښکاري چې هغه به بچ وي یو پیر بیا تاسو ته وایو دا د 400 او در پېښور ترمنځ روډ دی او دا چې کومه کنده کې موږ ولاړ یو دا د چوتي پل دی 2022 سیلاب کې دا سیلاب ځان سره وړی تاسو د دې ځای کاکا تاسو د دې ځای ها دا څه واقع شوی وه ته څه ټایم راوتې دغه راته ها دا کنده دا د څه کنده دا راته پل مات شوی چلې وړی دی ها حکومت یې غم نه کوي او د دې علاقې تاسو موږ دغه لار د مخامخ ها دې کې به څومره اکسیډنټ شوي تر دې دمه ډېر اکسیډنټ په دې کې چې موټر سایکل پروت دی موټر پروت دی پکې
د دنیا ګاډي پکې پروتې دي. نو چې دلته کوم مقامي ستاسو ایم ان ایم پی او دا خو 2022 کې دغه سیلاب وړو نو بیا څه چل شوی الله مکه زموږ یو حکم را زموږ تاسو کې نو پوښتنه کوي زموږ کول راځي چې دا و ټیم چې راشي پلان دي څنګه دي ورله خوان دي څنګه دي بیگان دي څنګه دي خپل مقصد پوره کوي بیا دي ورله دې کې دا تقریبا لس پنځه لس سرندو شوی په زور پکې ځان نم لشي وي په زور پکې سړی وړي شي ما شمار پکې لاسونه خپل مات شي وي رخصه چنچار موټر سایکل هر یو شي په کور ما ګټ شوی دي خو لکه زموږ په کونه دا نه کې چې موږ خوان راشي زموږ تاسو کې زموږ پښتنو کې دا د فلور په ګاډه پکې غرق شو دا نقصان مالی جاني حالات پکې تاسو ضرورت مخامخ دي او تماشګر راشي بس خبره ختم شي غوډل ولاړ شي تاسو رقم د انعام سره او زمان جانون زه وچه مستعبد سیدون کې او خپل ډوډۍ روانې ما هر روزانه دا په هر ورځ کېږي دا راته چې دا واقع دي د دې د وینا مطابق د پولیس د وینا مطابق د 3 بجې شو چې د مقامي لیډر یا داسې تاسو له څوک انتظامی څوک راغلي پولیس او د ریسکیو نه علاوه یاره زه خپل دې ټیم ډوډۍ شابه شریف هم په دې لار چې سیلاب کې راغلی دا پولې وته اوچت کو او دغه ټکر یې ورته واچو چې دا ټکر یې ولغه نو لیدل شابه شریف کې دلته راغی دونه راغی چې فاصله کې کلي ته کوم شو او دا پول چې کومې دا وتیو او دغه ځای موړی وله او ټکر یې ورته واچو په هغه ټکر باندې راغی او ګیدل ته لاړ چکر یې و 2 منټه ایسار شو بیا جسته وخت لاړ دا غنو لیدلې جی عمران نیازی حکومت او زمدي خلکو یې مینه جوړ کړو او بنیګار کې ناس دې چې تاسو نه کاو دا څو مسکرین چې ریوزي د خلک مون په خپل رسنو وځي تاسو رقم د مولوی صاحب نامم سره تاسو جمعات کې ها دا قرات وای چې دا کله پریوتی او دا څومره واقعي بدلته شوی تاسو په دې نه شاهد یې په خپل لاس مونږ راچولې کړی دا 3 بجې ور پریوته دي او اوس په دا کس په کلان دي د دې علاقې خلک خپل ایم ان ایم پی اس بلنې دي په ورځ ویني او بیا نه یونه وشي دا مونږ یې مینه جوړ کړو عمران خان دا په حکومت کې دا پریوته دي خلکو ور کړو او پته نه لګي وس کم دي غیب شوی دغه تاسو د مولانا صاحب خبرې واورېدې دا د دې مسجد امام دی دغه خواته ورسره مسجد دی او دی وایي چې دلته ډېرې واقعې داسې وشوې دغه تاسو کتلی شئ دغه ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 او دغه مقامي خلک په دغه اپریشن کې حصه اخلي مونږ ګورو هغه بره ځای ته ځان رسول غواړو چې تاسو ته دا بله دا نظارې وښایو چې کوم ویوز دي دغه لار راته روکې دغه تاسو ته ښایو دغه ایسیچو صاحب هم راغلی دی تاسو سره دې مخاطب کول غواړو مننه ایسیچو صاحب دغه راته ووایه واقعي حوالې سره راته ووایه کلینډر مکمل باش دی ها دې په دې خوب دی او ټوریست وایو نور څه کوم د کلی خلک دي لګیاوي بس کار کوي نو د ور په خپل حال غیب دي او کلینډر باندې دا سب څه ورسي ګاډي ته مکمل هم راغلي دی ډېره مننه دغه ایسیچو صاحب راغلی دا د سټي تاڼې ایسیچو دی تاسو د خبرې مو اورېدې او دې کې ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 مقامي چې کوم خلک دي د هغه او د 400 پولیس ځوانان په دې اپریشن کې حصه اخلي لګیا دي دغه تاسو ته ښایو کتونکو مونږ تاسو ته ښایو هایدا ما سره جوخ ګرځي شان انټرویو کوو دا کتونکو تاسو ته ښایو چې د کم هړف نه دې ته ګاډي تړلې دي او دوی خپل کوشش کوي لګیا دي د دې د راویستو د دې د بچ کولو او په دغه کوشش کې دا ټول خلک لګیا دي مقامي خلک هم دي او ریسکیو ډبل 1 ډبل 2 سرکاري ادارې هم دغه اپریشن کې حصه اخلي پیسې ودانه ملي پاکستان کې پیسې سب تک راجوخ شه کنه د دې ځای څوک دی د علاقې
د دې علاقې سکون لږ راجوخ شه کنه دلته لږ راجوخ شه دغه مقامي ملګری راغی د سره خبرې کوي راشه لږه راشه جرنل ته پوښتنه کوم راشه دوه خبرې را سره وکړه تر اوه د بېګا د شپې څه چل شوی او څه ټایم و دغه راته لږ ووایه 3 بجې د شپې مونږ روزي وو ها او دا واقعه شوې ده دا یو کلندر هم په زور بار کړی دی او ډرایور پکې ګیر شوی دی او ته له کوم ځای نامه دې څه ده زه ردي ځای او نامه راته لږ خپل ووایه نامه مې خلال ها نو تاسو خو د دې ځای دا سویم اکسیډنټ دی یا څونه پیښې به دلته شوي د دنیا پیښې دلته اوسېږي د دنیا په زرګو باندې موټر سایکلې زنانه ماشومان غټ سپي لیونیان تاسو نامه سره رقم دی مجنون د دې ځای مجنون نوم مې ودې کل ډېر مخشو ودې چا غم ونه کړ اوس هم کار روان نه په قدار روان دی او دا داسې اکسیډنټ پکې کېږي وروره او خلک پکې مري دغه قیمتي ځان پکې ضایع شو دغه ته څنګه ګورئ او تاسو مقامي خلک بیا خپل MNA MPA صاحب نم تپوس کړی دی که نه نم دی کړی خپه یو خو څوک وسم نه رسي د دې د MNA MPA صاحب څوک شته یا تاسو له راغلي دي یا د جټ ماته ټول معلومات نشته خو په دې اکسیډنټ باندې خپه یو چې دا فلمونه پکې کېږي پاتې دی ته څه ویل غواړئ معلومات نشته یو تغلو او بل تغلو دغه او د دې غم وسنشته به دغه ته تکړه دي چې یو تغلو وي او بل تغلو وي او د دې غم وسنشته او عوام پکې تباہ کیږي دا خو دونه پولم نه دی نو بیا ولې په دې کار نه کېږي حاجي صاحب دغه راته لږ ووایه مونږ هم دونه دغه نه یو حکومت سره غم نشته هغوی چې د خپل دغه نه ورګارېږي هغه پیسې د هغوی نه کېږي نو موږ غریبانه له بجې سره او یو تقل و یو بل افغانستان کې یو معمولي غوندې حکومت جوړ شوی دی طالبانو دې ته سوچ پکار دی د ډوډۍ ټیم چې دره واچي یو ترکاري پخ کړي ټول پکې کېني هغه چې خوري ټوله سادګي او دغه اختیار دی زموږ مشران چې د هغې له کلتورونو چې خالي کېږي نه د شپږ هغه ځای چې باډي ګاډي مشینانو واړو غټ غټ ویښتو والی پرېږدي ولې نن سبا بغیر د دغه شي نه کار نه کېږي د کلتور نه دغه نه بغیر کار نه کېږي وروړه هغې چې دغه نه ورکارېږي نه ومه ته څه کوي د دې چې دا په کوم حال کې دا سیلاب راغلی د دې چې دا حل روزانه په دویمه نه په درېیمه ورځ خو دلته دا دغه حادثه راځي او زموږ حکومت بالکل خالي ناپردان نه تپوس او چې کوم کار روان دي د دې چې ډېره موده وشوه ډېر په مزه کلار دا فوري اقدام پکار دی ولې چې یو انسان ضایع کېدل دا ډېر غلی الله وایي په بې ګناه مرګ ډېر ټیک دی مهرباني دغه کتونکو تاسو کتلی شئ او بیا تاسو ته ووایو چې دا د پېښور او د چارسدې ترمنځ روډ دی دا چوټي پل دی او په دې بېګا 3:30 بجې دغه واقعه راغلې ده دغه د سیمټو ډکه لارۍ دی کندې ته پرېوتې ده په دې تر دې دمه په دې کې د مقامي خلک او ریسکیو 112 د چارسدې پولیس په دغه اپریشن کې حصه اخلي یو تن چې کوم دی هغه کلندر چې ورته ویل کېږي هغه بچ دی مطلب زخمی دی او ډرایور پکې تر دې دمه لاګیر دی او تر دې دمه چېرته مقامي لیډر یا داسې څوک مشر دی له تر دې دمه نه دی راغلی مونږ چې کوم مقامي خلکو سره خبرې وشوې د دې د وینا مطابق چې په دې باندې کار شروع دی خو ډېر په مزه کار شروع دی او دی خپل MNA MPA صاحب له هم تلي وو خو تر دې غم لا تر اوسه پورې چا نه دی کړی ظاهره بره ودرېږه دا رسۍ شلېږي دا اوس هم یو پې روشتې ده که نه او شاټ هغه واخله هلته د دې بره ځای نه یې واخله خوا جوخ مه ورځه نه هلته مه ورځه د
دغه تاسو ګورئ د چارسرې ټریفک هم په دې ټریفک پولیس چې کوم دي هم په دې اپریشن کې حصه اخلي د هر چا خپل خپل کار دی هغې لګیا دي روډ کلیر کول غواړي چې شاته ورپسې چې کوم خلک ډیوپو له ځي یا کارونو له ځي چې هغې ته څه مشکلات را نه شي بیا کار شروع کړو سم دم خراب دی بیا دا راوړو ته له سره خراب دی نو دې کوم د پاره په کار کې څنګه په کار کې یو خلاص کار هم نو کار په لګیا نه دي چې یو کاندو نکړه نو دا د انصاف دی ولې اته ګران کار خو نه خراب شي نو بس راوړي نه راوړي خراب کړه تاسو حکومت خدای له حکومت خراب شي نه راوړي له ګولیا سي په نوم کوي چې موږ په هغه ستا نامه سره ملګري کوم دی رحمان د دې ځای ها دغه واقع حواله سره راته وای څومره واقع بدلته شوي څومره خلکو به ځانونه بایللي دلته په درې ورځې پس دا واقع کېږي دوی راشي نه راوړي خراب وی لګوي واپس یو څه خراب دي چې دې نه دلته کټ واچي په چانده به تیزرو شي دوی هغه پیسې د بار ملکونو نه راټولوي او کوي نه کار دې تقریبا دا دویم یا کال یو شو چې دا مات شوي اوس پورې دا ګوډې بلګې جوړ نه کړ چې دې نه دلته په ایماندارۍ کټ واچي هر سړی به ولې په ایماندارۍ پیسې ورکوي په چانده به تیزرو شي نو ولې حکومت یا مقامي MNA MPS تاسو ورچاله ورکړی دی چې هر یو راشي هر یو ښه بې غیرته ښه دلی ځان برابر کړي او بس عوام پرېږدي غریب عوام یو دغل وي بل ته اوس چې دا کوم ناست دی دوزه پر باندې پول کار د عمران خان په دور کې دا مات شوي هغه پکې څوک لري دا نور دی بس راشي پول ته وګوري او جیبونه په خپل ډک کړي او ځي په دې اوس یو شي راشي نو بس راوړي وی لګوي دوه درې ورځې پس یو څه وي خراب دي نو بیا راوړي څه نه دی لګوي که نه ودې وایي چې نشو کولی عوام به وکړي تاسو اوټ چاله ورکړو د دې علاقې خلکو اوټ چاله ورکړو هر یو پارټۍ له ورکړي نېشنل له ورکړي PTI له ورکړي جماعت اسلامي له ورکړي دي چې کوم دغه د پارټۍ خلک هر چا له ورکړي خو یو یم غم ډېره مننه مهرباني دغه تاسو ته ښایو دغه د سیمټو ډکه ټریلر ورپسې هم تړلې ده او دغه تاسو ته ښایو دغه اپریشن کې مقامي خلک او ریسکیو 1112 د چارسلي پولیس ټریفک پولیس دې ټولو برخه اخیستې ده دغه ملګري کله نه هم راغلي وو دغه راغلی دی دغه تاسو کتلی شئ دغه ټوشن بیا وشلېدو دغه خلک نښتي دي دغه ټوچنونه ورچوي او واپس هغه پر خپلو باندې شلېږي دا ټریلر چې کومه ده لاندې دغې پل نیولې ده چې کله هم زور شروع شي نو دا د دې یو حصه هغه پل ته اړمه شي د هغې د وجې مشکلات دي تاسو کتلی شئ موږ هم څوک نه پرېږدي وایي چې دې کندې ته به ورغورځېږئ او دې ځای نه هاخوا شئ نو موږ ګورو داسې یو ځای ته ځان رسول غواړو چې تاسو ته هغه ویوز هغه نظارې هم وښایو او چې کوم اپریشن دی د هغې متعلق هم تاسو ته ساعت اطلاع درکړو دلته مولانا صاحب و د دې جومات مولانا و نه مفتي صاحب خو څوک نه دی راغلی زاهد راځه دغه تاسو ته ښایو کتونکو مونږ ګورو مقامي خلکو سره تاسو ملاول غواړو د غټ ټوچنې ورته واچولو خدای دیو کې چې د دې سره دا ګاډي روزي بهر ته
Ada prosto. دغه کتونکو تاسو کوي نه دغه ټریلر چې کومه دا یا دغه ګاډي چې کوم دی دا اوبو کې مکمل ډوب دی د دې کیبن خراب شوی دی دا انخته دی دلته دغه دی کوشش کوي چې نور ګاډي وته هم ودرې او هغه پورې دغه درنو ګاډو پورې دا بیا څنګه بیا وځي کنه هغه ستاسو خبره ده پوهه دلته دا شو نه دا شو نه معمولی ده چې څه شي نه کړم دلته راوړې راځه راشه دغه مقامي ملګری دي سره خبرې کوو لګاوه دغه کم کس چې اوبو کې دی مونږ کوشش کوو چې د سره خبرې وکړو او دې څه وایي یا د ده په اړه څه دي چې هغه صورتحال تاسو ته ووایو دی ورډوب شوی دی خلکو امداد کوي شاول هم پټاو راوسته شاول ته دغه چې یو شی نه ټینګېږي برغه زو سربوس کارو شي لیس چو صاحب دغه راته وایي چې تاسو راغلي او دغه مقامي خلک هم لګیا دي تاسو هم لګیا یې سهار داسې نو واقع حوالې سره راته لږ وایي ته د شاول د سیمټو بورو ډکو نو دې وجې دې ختن خطه دی یو شاول چې راکاږي دوباره پرې وځي یو ګاډي چې راکاږي ریسکي اوس هم سره د کلي امداد خلک را سره کې لګیا دي دویم ګاډي مال راوخت سویټر دی دا زور هم ډبل شي نه نه او سره مخامخ بل ګاډي راوړل ان شاء الله چې وځي ها دغه سهار تاسو ته چې پته ولګي نو تاسو بیا په خپل امرالي او څوک راغلي دې ته په ان ټیم باندې پولیس را رسیدلې اطلاعګانې کړې ریسکي او خلک یې ورته راغوښتي دي او لګیا یو د کلي خلک یې اوس راغلل نو دې را سره مسلسل لګیا دي اوس مسله ده چې لاندې سیمټو منځ کې ګیر دی دغه کې څو کسانو که دغه راته وي چې چو صاحب دغه لږ وضاحت وکړي کلندر دی هغه مکمل خیر کې دی دا موږ سره ناست په دې ریسکیو کې ناست بچ معمولی لري ها یو ډرایور دی نو ډرایور حالات سری بچ مړ دی تاسو ته څه ښکاري اوس په دا باندې ولاړ اوس چې ګاډي روزي شو کې ګیر دی نو بس بیا مخکې پته لري چې څه حاله ټیک دی جی کتونکو دغه تاسو اورېدل دا نصیري تاڼي سچو صاحب د جوهر شید خان او دغه د اطلاعاتو مطابق دغه تاسو خبرې اورېدې دغه ملګری دغه اوبو نه راوتی د سره خبرې کول غواړو ډېره مننه خپل پېژنګلو را سره وکړو د واقعي حوالې سره راته ووایه تا ځان اوبو ته غورځولی دی سوشل ورکر یم دا زموږ د بایي چې کوم دی دا د کوهاټ نه راغلی دی او دلته د اکسیډنټ شوی دی بس الله تعالی د شهادت قبول کړي موږ لاندې ډېر کوشش وکړو د ریسکیو والا ملګري سار وختي راغلي دي لګیا دي کوشش کوي خو دا باډي مکمل چې تشوي دا په دې وجه باندې چې کوم دي دلته لاندې ما ډېر کوشش وکړو چې لاندې ته کونډه وځي ډېر اوچت نشي او ډېر د افسوس مقام دی چې نن زموږ د انتظامی سره هم داسې صحیح مشکل نشته او په دې باندې بار خلکو ریکوست کړی دي چې روډ کې بیریر پکار دي حادثه پیښ نشي او دا غي باوجود نن په چارزده کې اگر چې قبرستان زموږ لپاره معذب زیدي خپل زیدي د ته به موږ ټول ځو په قبرستان باندې کروڑونو روپیو لګېدلې او دلته چې تاسو ګورئ د دې روډ کالو شو اپتونه په هر ځای کې راځي سیلاب راغلي دي افت راغلي دي دا روډ روان کړی دي او دلته امنه نیازي چې کوم دی عمران نیازي
هغه په لیډ باندې ګټلې ده خو تاسو د دې ځای نه دی کړی. نو عمران خان صاحب خو په جیل کې دی څه به تاسو کې دغه زه خو هم چې د جیل نه روباسي نو سزا موت ورکړي نو خو به ځکه چې نن زمونږ د 400 غر کړه نن زمونږ د صوبه غر کړه دا یو د دې نیازي د پټه د وجنه غر کړه نه نیم کال په دې صوبه کې حکومت کړی نن تاسو ګورئ دا 400 یتیمه ده دلته سیاسي کار تاسو ګورئ دا حل چې لکه خلکو د 400 سل کړي وټو ور کړی دا ګورئ د دې نه نیازي خبريږي دا ډریور نن دلته شهید پروت دی په دې ډن کې پروت دی د 3.5 غنټې وشي د نن د تر د زوی واده دی د بچی په تمه چې ما د بنن بابا پیسې راکړي نن به ما سره بابا گاډي کوي او ما سره په جنج کیږي او هغه نن دلته شهید کړی شوی دلته پروت دی د دې ټول قصوروار زموږ د سیاسي مقامي لیډرشپ چې دلته کم دی یا د دې ام پی ایس چې کوم نو هغه له سوکتلی دی او چارابطه ساتلې ده یا د دې پول حواله سره سونو خلکو د دې نه ویډیوګانې کړې دي او په میلیونز خلکو دا ویډیوګانې کتلې دي دا ان اچ ای والا چې کوم دي دا وړه اداره خو نه ده او بل دا د کلی روډ خو نه دا خو یو مهم روډ دی دا خو پېښور ټو 400 دا پېښور ټو شفقت دا خو ټول صوبه ملاوي دا خو داسې مهم روډ دی خو افسوس مقام دی چې د 400 دی په خلکو کې سوچ نشته شعور نشته چې د پنجاب نه سړی راځي نه یو دلته ولوټ ورکي داګه هم دا حالي د پښتنو هم دا حالي داسې به ورکیږي او داسې به ډوبېږي. ډېره مننه ستاسو د قیمتي وخت راکولو کتونکو دغه تاسو موږ مقامي دلته شو ګورو چې دلته کوم ځایي خلک دي هغې سره ستاسو خبرې اترې کوو ګورو ایرورا داسې راروسته شي هغه د ډوجن خېږي وبشلېږي خوب به شي کنه داسې راروسته شي تاسو هم داسې وړئ دوست ښه داسې وړئ چې کوم کس دی پکې بچ دی که نه مړ دی هغه بل کلنډر چې کوم دی نو هغه خو د خپې زخمي شوي دي سر یې زخمي دی سره دی مړ دی یو خو په 3 بجې مړ دی دی خو چې پروژېدلي دی په دې اوبو کې پروت دی د اوبه ډب شوي دي او وزې په دې اوبو کې بیا نښتې نو په اوبو کې زه 2 منټه نشم ایسارلی منټ نشم ایسارلی لاندې کونډه ورشم او ساه مې بندې شي نو دی پکې د 4-5 غنټو نه پروت دی کلندر په دې پاغه سړو دي کنه هغه پاغه سړو چې هم ګیرو دا شپې چاريسته دي نه سارو روسه سار امبولانس کې ناس دا ځان بس کې خبر وړه وړه ګروستو شاله کا خوږي ګروستو شا دعا الله مدد وکړي الله مدد وکړي لګلار ورکه مدان سره لار ورکه دامه یا پروردگار خیر یا الله خیر یا الله یا الله یا الله مدد وکړي یا الله یا الله یا الله गाड़ी कंधे रूम ड्राइवर पके पाचशे वेळे दगा रेस्क्यू टीमून दगा खाने पर रवान दी
خوب هم نه خدا مړه دغه ریسکیو ټول خطي دي او دغه ملګري د راویستو کوشش کوي لکه چې هغه په کې بند چې کوم د دې ډېر زیات خراب شوی دی بند شوی دی هغه تاسو کتلی شئ کتونکو تاسو قتل ریسکیو 1112 د چارسدي پولیس مقامي خلکو د اپریشن کې سواغسته مونږ بخنه غواړو دلته د انټرنیټ سستون زرا روانه ده نو لږه شی واپس کې دي چې مونږ لایو کټ شي نو تاسو اطلاع مطابق چې کوم د ګاډي کې دوه کسانو یو پکې بچته او یو پکې دغه شهید شوی دی مړ شوی دی تاسو دغه کتل شو ریسکیو 1112 ټیمونه خدي دي دغه ګاډي رويستل شو د کندنه او دغه خدي دغه چې کوم ملګری ډرایور پکې وفات شوی دی دغه د راويستو کوشش کوي